د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د اشرف غنی په تړاو بد خبر خپور کړ. حمدالله محبیه په وړاندې سخت غبرګون وښود. دا چې یادی وزیر د اشرف غنی په اړه څه ویلي او محب ولې سخت غبرګون وښود بشپړ حال را سره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. هیلری کلینټن وایي اشرف غنی د پیسو سره وتښتید، خو په ځواب کې حمدالله محب وایي تر وروستیو ورځو مو وسله غوښته خو امریکا موږ پرېښودو. د اشرف غنی د ملي امنیت پخوانی مشاور حمدالله محب د امریکا پخوانی د بهرنیو چارو وزیر هیلری کلینټن د وروستیو څرګندونو په ځواب کې ویلي چې د غنی حکومت تر وروستیو ورځو د طالبانو په وړاندې د مبارزې لپاره وسله غوښته، خو د ده په وینا چې امریکا افغانستان پرېښود. کلینټن ناروې کې د اسلو په یوه غونډه کې چې دې وروستیو کې سوې د افغانستان پخوانی ولسمشر اشرف غنی له ولادیمیر زیلنسکي سره پرتله کړی او ویلی دی چې غنی له پیسو سره یو ځای له افغانستانه وتښتید، خو زیلنسکي د روسیې د برید پر وړاندې د درېدلو لپاره د وسلې غوښتنه وکړه. محب د دې خبرو په ځواب کې پر خپل ټویټر لیکلی چې د ولسمشر غنی او ولسمشر زیلنسکي پرتله سمه نه ده، دا پرتله غیر عادلانه ده. د لیکلی چې کلینټن پوهیږي چې د دې د ګوند مشر یعنی ډیموکراټانو افغانستان پرېښود او له خپلو ژمنو پر شا سول. محب لیکلي هیلری کلینټن له هغه ناسم روایت سره لوبې کوي چې پړای افغانان دي، دا چې دوی نه دي درېدلي او مبارزه یې نه ده کړې دا هغه روایت دی چې د متحده ایالاتو د ولسمشر اداره له هر ډول تور څخه د پاکولو لپاره طرحه سوې ده. د ویلي چې حقیقت دا دی چې افغانان د شلو کلونو پر مهال له خپلو امریکایي شریکانو سره یو ځای د یوه هدف لپاره درېدلي او جنګېدلي دي. حتی هغه مهال هم پر دې هدف باور درلود چې امریکایان ووتل او د افغانستان د حکومت نظامي وړتیا او روحیه سخته کمه سوه. محب ویلي چې پخوانی حکومت هم بیا بیا تر وروستیو ورځو د وسلو او نظامي وړتیاو غوښتنه کړې ده. د ویلي چې له پیسو سره د غنی تیښته د روسانو اوازه ده او په دې اوازه استناد کول د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکا د ځانګړي پلټونکي یعنی سیګار ادعا باطلوي. داسې ادعا کېدله چې د افغانستان پخوانی ولسمشر اشرف غنی او نږدې همکاران یې له افغانستانه له 160 میلیونه ډالرو سره تښتېدلي وو، خو سیګار په خپل راپور کې ویلي دي چې ستونزمنه ده چې دا ادعا دې سمه وي. محب همداراز ویلي د کلینټن څرګندونې نه یوازې دا چې ناآګاهانه دي بلکې ظالمانه هم دي او د هغو افغان نارینهو او ښځینهو توهین دی چې پر هغه هدف یې باور درلود او د هغه لپاره یې جګړه کوله چې زموږ شریکانو پرېښي وو. قدرمنو لیدونکو، نړۍ مننه چې ویډیو مو تر آخرې شېبه وکتل. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالب لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.